سبا ته زمون دا کار کوي کنا یره بچا ستاسو دا کار دور کار نه دی یو منټ کار دی خو بجلی نشته دا ستاسو خبرې دي دا خور کله دړه ته لدړه تر کړوسیا نه دا ته په کومه پکې را بتی ته وچ پوچو ونی چاته خر خو نه لوي هر دا بجلی په سټه امراځي یره بچا سبا ته و ما خو یو لینک ته وسې ویلې لړمن برمړی ته میکال وو په کان نو چتی بس دا دا چا خو خونه چې کان نو چتی نه دا بس وک سمې زه خو پسې نشم خته خدا هغه د زړه مرزي د چې سټه می پزړه کې راهم وو شو راغې جو کیږي بس الله معاف کړي بہت منوس لګړو مت کړو رن لو رن لو بہت بوره لګړو توبه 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 تھاړه موډ خراب کړ دیا پسې بدا اوس خبر دا زم بس ټیک دی نو ناس بوی دا لین مین انتظار وکړو دا کای په دې بجلی په یونټ کې یو یونټ ته مالې پرون بي خسته ده هغه ګولډ یونټ ته سړی ته 50000 روپۍ پرې وځه دا یو شت سر تور سو بل پسې را برتي کې یو خبر به پر لپسې چې دې خبر را بر استعمال ظالم داسی خود را باندې اور خو بل خو نکونو